No, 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 no. غريبه خدا ريبي خباصا تي غريب نه ندان فخري به ما نن كوله ايوري ما كوي دي غريب انا ظلم كوي اوري زال لشمان وهي نورا لبقي بوخ مكي دا بروسه ولاتي هناك تا شي بخي كنا بخي يارا وزغار خيرو اي وزغار خيرو فلو قوم على ستر دي سريكلي بخيجي او كدرس خبر وكنا تشدور تقريبا نو زتا سرا دو سر بو درات لمانو ايو ما اي باكد غريب اي بي خو باسي اه يعني ما نتا غوري تا بيازي او دينا بركار اي تري تا دوغاندا لوونو 2500 روپے كيلو پیاز دي تا سمادو دو كوا كڑا او دایره له 100 روپے دا ګټه راغنه او 70 روپے قرضدار شه 200 روپے نه واغسته خلاص یې لاله تیرېم راغله لکه په پاکستان باندې په پرګونو په قرض نه پتا باندې 70 روپے قرض مو څه چلو دا 70 متا زو ورکو زی نه ورکو دا وسته په خيږي ګلا یا رفو غریبای زنی را رفو کو غريبو تخت وجه للي يا دتك در بغاله كومبل بوري ركال باني تخت فرمان ته واشه پام وکړ یار مړه دا سند پوښ شک پوښ نشه یار دغه سم کی سا جوړه کړم مړه لم پام کوم دا ما وین نه چې دا سړی د پخون ونه دی دا را پچرا وستو نو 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 لکه ما از زر واشه زما په خاصه سلمان موسی کسا لال کا موسی په خیته پام وکه یاره زر کو ما نه یاره او نه لکه دای څه کړی دی یاره یاره مړه دال کان څه کوي یاره یو زی ورکیږي په خپل اورده ما چې ته کینا تم ځان له خوراک له خپل کتلې ما نه ورته چې تاسو حساب دی یاره No, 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 no.